مسلمان دا قرآن تلاوتونا پریک دا نور فلم ڈرامے او دا گیمونا پریک دا نور فلم ڈرامے او دا گیمونا مسلمان دا قرآن تلاوتونا پریک دا نور فلم ڈرامے او دا گیمونا پریک دا نور فلم ڈرامے او دا گیمونا مازدیگر وقت ډیر قیمتي دی نن یې پکار قدر دانی دی مازدیگر وقت ډیر قیمتي دی نن یې پکار قدر دانی دی مازدیگر وقت ډیر قیمتي دی نن یې پکار قدر دانی دی پداغه وخت کې ګوره ما کوکلونا پریک دا ونو فلم ډرامې او دا گیمونا پریک دا ونو فلم ډرامې او دا گیمونا وای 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 کړه مسلمان دا قرآن تلاوتونا پریک دا ونو فلم ډرامې او دا گیمونا پریک دا ونو فلم ډرامې او دا گیمونا وای دا غزوانی درنا تیریگی قسمے کمال دی پکار کیگی دا غزوانی درنا تیریگی حسن کمال دی پکار کیگی وای دا غزوانی درنا تیریگی حسن کمال دی پکار کیگی دی پنزوانی کے پسرو زارو عملونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا مسلمان دا قرآن تلاوتونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا موبائل گورائی و فتنہ دا لوم ضرورت وارما اوتا دا موبائل گورائی و فتنہ دا لوم ضرورت وارما اوتا دا ضرورت پرا صدا موبائلونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا وای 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 کړه مسلمان دا قرآن تلاوتونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا پریک دا ونور فلم ڈرامے او دا گیمونا وای دا مرګي پتا نه لګيږي نیټه بکلا پورا کېږي دا مرګي پتا نه لګيږي نیټه بکلا پورا کېږي دا مرګي پتا نه لګيږي نیټه بکلا پورا کېږي دا مدام قرآن راوړي پیغامونه پریک دا ونور فلم ډرامې او دا گیمونا پریک دا ونور فلم ډرامې او دا گیمونا مسلمان دا قرآن تلاوتونا پریک دا ونور فلم ډرامې او دا گیمونا پریک دا ونور فلم ډرامې او دا گیمونا تل با قرآن سارا وفا کړم امین الله من دی وعده کړم تل با قرآن سارا وفا کړم امین الله من دی وعده کړم وای تل با قرآن سارا وفا کړم امین الله من دی وعده کړم قیامت په ورځ سفر شونا پریک دا
ونور فلم ډرامې او دا گیمونه پرېږده ونور فلم ډرامې او دا گیمونه مسلمان دا قرآن تلاوتونه پرېږده ونور فلم ډرامې او دا وای وای پرېږده ونور فلم ډرامې او دا گیمونه پرېږده ونور فلم ډرامې